الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. ديجا پر خبر را رسیدلی و چې قرآن کریم کې رب العالمین د ابوبکر صاحب او د هغه د ملګرو باره کې داسې آیتونه د مخکې نه نازل کړي وو چې په ورځ د قیامت به د دې خلکو په دې مخونو کې زیبایي او پړقایي، ذکر دین د اسلام ډېر څه خدمت وکړي، جانب مقابل چې هغه مرتدین دي او دغه شان اهل بدعه یا ګنګار انسانان دي، د هغوی په دې مخکې به رب العالمین تورتم او توروالی راولي. بیا مو دا خبره تشریح کړه چې په ورځ قیامت د انسان رڼا کله نصیب کېږي، مانځه باندې، صدقه باندې، د محمد رسول الله په تابعدارۍ باندې. کله چې انسان تکلیف کې اودس کوي، تیارو کې جومات ته ځي، هجرت، دا تذکرې الله وکړي. دا خبره تشریح شوه چې کله ابوبکر صاحب اراده له جګړې لرله، په اوښ باندې سور شو، نو علي بن ابي طالب د هغې مهر ونیو ویې دروله، وی چېرته روان یې؟ خلیفه الرسول وی زه خو اراده له دې خبرې لرم چې د مرتدینو سره مقابله وکړم او جګړه، وی مونږه په تا باندې خفه کېږو، ته به نه ځې، او داسې خبره به زه تاله کوم چې کوم محمد رسول الله تعالی په بدر کې کړې ده. په دې طریقه عبدالرحمن ابن ابي بکر شکل میدان لروتو، نو دی وقت کې ابو بکر صاحب ام میدان لروتو، رسول الله ورته ویلې چې مونږ په تا باندې خفه کېږو کې دې چې ته شهید شې، ځکه هغه سره ډېره مینه وه. د هغې فدین بیا بیان شوې. مالک ابن نویره په نامه باندې یو سړی وو چې د بطاح علاقه کې اوسېدو، د طلحة الاسدي د مقابلې او د ماتې نه وروسته خالد بن ولید پسې لاړو، سخته جګړه هلته وکړه. آخر نتیجه دا شوه چې دا سړی دستګیر شو، ونیول شو. چې کله ونیول شو، نو په دې وخت کې خالد بن ولید ورته وویلې چې د محمد رسول الله په دې وفات باندې ولې خوشحاله وي، دا زکات ولې نه ورکوي؟ نو ده به داسې خبرې کولې، ښه رښتی مړ وي، ستاسو امیر داسې ویلي دي او ستاسو مشر دا ویلي، نه رسول الله یادو ځان له نه منسوبو. نه خالد بن ولید توره راواخسته چې بری سر یې وهلو، هلته دي سر وغورځو. ابو قتاده صاحب بحث وکړي چې دا خو تا مؤمن ووژلو، لاړو عمر رضی الله عنه خوله مدینې منورې له دایینه وروسته، بیا ابو بکر صاحب خوله او خلک یې ډېره تیار کړه چې دا یې معزول کړي، او یا ته قصاص ولې، او یا ته دیت. عمر رضی الله عنه په دې باندې ډېر غصه شو. ابو بکر صاحب را طلب کړي، وایي راشه، چې مطالبه ته وکړه، نو ایسته هغې معذور وګڼو. بیا وویل عمر له دا د الله توره ده او د الله په دشمنانو باندې راایستلی شوې ده، پرېږدي چې همېشه دا سرونه یې وهي. یو عجیبه کیفیت کې راغی، تورې په وینو وه، جامې په وینو وې، بلې سر کې غشې ټومبلي وه، چې هغه ټول پرې وینو باندې ککړ و. عمر صاحب ورت پرې وکړې چې ته ریا کوې، لکه چې ریا مې مقصد نه ده، خبره کوه. ویل سړی تا ولې وژلو؟ خپل مسله ذکر کړه. ابو بکر صاحب ویل زه به دیت ورکم د هغه خاندان له داسې معذور ګڼم لکه څنګه چې د بني جزیمه په قتل کې محمد رسول الله خالد بن ولید معذور وګڼو. دا مسله وشوه. د هغه ښځه ام تمیم دام خالد صاحب نکاح کړه، د عیدت پوره کېدلو نه وروسته. یو بله زنانه سجاح التمیمیه چې اصل کې دا عرب و، خو لیکن نسواره ورباندې غلبه کړې وه، نسواره شوي وه، 4000 کسان یې ځان له تیار کړه. او ویې ویلې زه نه بیم. د مالک یربوی په دې کور کې جرګه وکړله چې په بني تمیم باندې ورسو، که په مدینه منوره باندې ورسو. اول به دا واړه واړه خلک را ختم کړو، د هغې نه به وروسته هلته به لاړ شو. بني تمیم له گزار ورکې، د هغې نه وروسته چې کله د بني حنیفه په طرف باندې روانېدو، نو هغه له چا اطلاع ورکړه مسیلمة الکذاب له، داسې وویلې چې دا زنانه ستا په طرف باندې را روان ده، ویرادر جګړې لري، نو یو خوا اکرمه، بل خوا اختمامه، او بل خوا داره له هغه مذاکرات شروع کړه. دشمن باندې زور راشي، نو ایسه بیا دا لاره ونیسي. خپل مابین کې په یو خیمه کې کېناسته، تقریبا درې ورځې تېرې کړې، د پردي زنانه سره دله پیغمبر ځان له وی د فحش بیا هي خبرې وکړې، نکې مو کړه بغیر د مهر نه. بیر قوم مهر مطالبه کې پاږی کې د ماخصن او د سر موزه ته معاف کی، وی محمد د پنځه منځونه راوړي، دا ختم شو. دوا خالد بن ولید شکل مقابله شروع کړه، د فوج ورته ټول دل دل کې او دا زنانه وو تختې ده. معاویه به ورسته په خپل دور خلافت کې د شام د علاقې نه باندې تغلب، دا ټول وشړه دوره کې کړه. ام زمان په نامه یو زنانه وو، د طلحة الاسدي معاویه، هغې سره شکل معاویه
خالد بن ولید جګړه شروع کړه، هغه هم اوښته وړې کړه او دغه غوخیم قتل کړه. دین ورسه به دنه بودا وکړه او بازی ملګری پیدا شو لکه طلحه النمیری مسلمۃ الکذاب له ویل تدروغ جنې خو اسمن په ضد کې راغلی محمد نه منو تا منو. نبی صلی الله علیه وسلم د شری بار کې ویلی نحر نه مدور جل دغه لقب وې د دې شری به دغه پرز قیامت او د جهنم پور کې د شی لکه د احد غرا هغه ویل چې رسول الله وایي ویدانه و زما د مسلمه ما بین کې شریک دی خو ما ځان له دعوا پې کړی ده دروغ پر رسول الله باندې وتر نورې باندې عزت کې کلک. کله چې دا مسله شو اکرمه صاحب باندې به حمله وکړه دغه فوج وروسته شو مجاهدین ډېر لږ زره کسان بس خالد ابن ولید را وسته د دشمن سلویق زره قوا وي یو چې ځبانه کې نه شول د معسكر ځان له جوړ کې فکری جګړه شروع کړه. محکم ابن طفیل علی اشکوری چلار شپ دښمن ګریسه تبلیغ خور کچره خالد بن ولید سخت قواوی را اوسې دی او جنگلین دی او دادې چې اسره خل وته کړي شپه ته کسانې دغه ونی ول پاغي کې مجعب نامه باندې پرې خو دا غنه 500 ټول وژل ځکه هغه ویل محمد الله نبی دی بلکې مسلمان الله کذاب دی. جګړه سخت شو شروع شو نو بدی خپل فوج 15 تقسیمه کې څه عرب راغلي او د مجاهدینو په صفونه کې ولاړ او هغه ماته وخړه د وژن ټول مجاهدینو شکست خوړو هغه دومره قوي و دښمنان چې د خالد بن ولید معسكر ملاندې کې جنګ کله دا مسره کیږي. ام تمیم د زنانو هغه وجل لیکن د مجاعه من کړه چې د خدمت ډیر خدمت کړي دي به انصار د شي ویل شي خالد بن ولید من څنګه خپل امزور له میدان پریدو د رسول الله په وخت کې موږ د ډګر نو پری خدای نه پریدو ارچا خپل تشکیلات برابر کا انصار یو خوا ثابت ابن قیس ایجنډا ورکړه او په دې وخت کې مهاجر په بل طرف باندې کړه زید بن خطاب د عمر بن خطاب رور لا جنگ شروع شو خدوم را قوی جنگ چه دا ملگری بگی شهیدان شو حدیقه الموت لا جنگ ورسیدو شداد مسلمۃ الکذاب اخری قرار گاوا او ډیر سخت قوای بده کیوی دروازه را بند کړه نو برا ابن مالک اغه دی ملګرو له ویلې چې ما په دې ډالونو نه زو باندې اوچت کېو د کور منځ مې ورو غرزاو زب جنگ کوم دا ګټ بخلاص کم دروازه بیا به تاسو را دن شو قتل قتال به شروع کړي امدا کار ملګرو کې سخت جنگ وشو ابو دجانه مرو دنګل دغه به خپم ماته شو نور ملګرو مرو دنګل خو دروازه خلاص شو په دې منځ کې سخته جګړه وشوه مسلمۃ الکذاب مردار شو وحشی رضی الله عنه ویشتو ابو دجانه ته سر قلم کې ډیر خلق ودی کې مسلمانانو شهیدان شو ابو بکر رضی الله عنه شکر اطلاع ورشد نو ډیر انتهای خپش چې پنسور د الله رحم کې مخکم شهیدان وسم او د قران د جمع کولو مسله برابر کړه. الله رب العزت د ټول علاقې د خالد بن ولید په لاس باندې فتح کړی او د ابو بکر صاحب تر تسلط لاندې راغلی او د اسلام بیرغ په ټول علاقو باندې راغی. قران کریم کې رب العالمین دا خبره کړې ده وعد الله الذين امنوا الله رب العزت وعد کړی د مؤمنانو سره او عمل الصالحات او هغه انسانان چې دغه عمل د قران او سنت برابرۍ الله یې په دې ځمکه باندې به دوی لزه خلافت ورکم او د دوی د دین چې کوم ورته ما غوړه کړی د اسلام دین دا به وصلو ما ټول خلک به دې باندې عمل کوي. لیکن دا شرطونه به ضروری دي چې ایمان او عمل صالح زموږ اوسه به درسونه کې د ایمان د تذکرو او د عمل صالح بار بار کوي چې لغت کې ایمان تصدیق لویل شي اعتماد وثوق باور لا امن لا اصطلاح کې التصدیق بجميع ما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم مع التبري عما سوى الله. امام محمد سے فرمایي رسول الله چې کوم دین راوړې په دې باندې تصدیق نو د ټولو دینونو نه برائت کول يا التصدیق بجميع ما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم وعلم بالضروره مع الاعتماد على النبي صلى الله عليه وسلم. شاول الله سے فرمایي انسان به خپل شکل د قران او سنت برابر کی او خپل طبیعت بر شریعت برابر کی. ایمان بسی دغه مرکب دا مسله ذکر شوی واچ مرجع وی ویلو نفس تصدیق لویل شي کرامیه وی ویلو چې نفس لا اله الا الله لا جهمیه دا خبره کړو چې معرفت ما تريده دا وی چې تصدیق په شرط د اقرار. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ فرمایي نور محدثین چې اقرار او تصدیق عمل دا درې وړه جمع کول دغه نور څه به ایمان جوړیږي. خوارج دغه خبره کړو چې مرتکب د ګناه کبیره هغه کافر دی معتزله کافر نه بولی اهل سنت والجماعت فاسق بولی به دا مسره چې ایمان جتیږي او نه جتیږي. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ خپل جامع کې دار وایتر وړي چې ایمان جتیږي او کمیږي دغه دي چې ټول لپاره مسائل د الله په مخلوقات کې سوچ او قران کې سوچ د الله په نومونو کې سوچ او د رسول الله تابعداري او د الله نه دعاګانې غوښتل د رسول الله شخصیت پیژندل او د اسلام د دین خو بیان پیژندل خاص کر د رسول الله معجزات پیژندل کې څه اخلاق د هر کس م کفر او شرک نه جدای الله رب العزت د وخت ورکول علم د قران او سنت او علماء سره ناستا ادب نه کار اخسل اخلاص په عمل کې پیدا کول کوم شی چې تا د الله نه لړکې د غنه جدا کېدل جهاد کول عمل صالح
محل د ایمان به د زړه او دماغ د مسله ذکر کړي شو راځي قول دا چې د زړه دی او ایمان کې سسنا څنګه راو څنګه نن د امام احمد ابن حنبل ابراهيم نخعي عبد الله ابن مسعود ايدي علماء مسلک دا چې ویل پکار نه دي ویل پکار دي نور علماء و چې نه به وای لیکن شیخ الاسلام ابن تیمیه رحم الله فرمایي چې په اعتبار د اخر خاتمه سره ان شاء الله ویل شم د شین شي ویل دا مسله ټول ذکر شو فیدی د ایمان وعملوا صالحات نیک عمل بکړي دا نیک عمل ویل شي سلام دا ډېر ضروری خبره ده نیک عمل د شي دی لنی شو ویل شي پلانی شیخ سبا پلانی مولوی سبا یو عمل تایید کړه نیک عمل لے ابن کثیر خبره کړه دا وی کل عمل وافق الكتاب والسنه کوم عمل چې د قران او سنت نه ثابت او د غیر سره برابرې بس دغه نیک عمل لے به زویل کې چې کوم عمل شرع جه اسکړي شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله فرمایي چې کوم او کیف معلومي دی له ویل شي نیک عمل دا به انسان کې راځي څنګه تقوا بسړې پزان کې پیدا کی صحابه بسړې پزان کې پیدا کی دلو دلو رسول په وادو باندې بسړې یقین ولري در رب العالمین نه دعاګانې وغواړي حلال خوراکونه بسړې وکي به پېدی کورونه کې بسړې ځان نه بندي حق وینا بسړې شروع کی واړو امیدونه بسړې وساتي دا وخت بسړې غنیمت وګڼي اغه اسباب یې سیمالې چې باغی باندې عمل قبليږي خاص کر جهاد بکې د خوب دعاګانې وې او علم د قران او سنت دا د نیک عمل د پاره مقویات او اسباب دي لیکن بقا د خلافت مجاهدون لکله پاتې کیږي زین ول خاصانه دي لیکن ساتلې ګران دي قران کې رب العالمین فرمایي يعبدوننی فدي شرط باندې شي داخل بوس ما بندگی کوي د اسمن او شوز فرشي د اسمن ک پلاس باندې راځي دغه وجه ده چې موږ د الله صحیح بندگی نه دا کړی د عبادت معنی لغوی معنی اصطلاحي مخکې موږ ویلو عاجزي بس الوصف فی طاعت الله دا خپل وصف رب العالمین په طاعت کې استعمالول يا اطاعت ما غايه الخضوع والتذلل على وقف ما كل به ما اعتقاد الوهيه المعبود يا سره رب العالمين لطاعت کي اغلب عاجزي کي بدش عقيده ما ان شاء الله رب العزت مغشاش معبود دي دا عقيده بسري لري دي تو ولي شي بندگي ابن كثير ويد الله سره مين كول ودقشن الله لاطاعت عاجزي شيخ الاسلام ابن تيميه رحمه الله بكتاب لكلي القواعد النورانيه تقريبا 15 اشپارس خدي د بندګي ذکر کړی دي د سترګو بندګي به ځای نه استعمال ول د غوګونو بندګي د شپې بندګي او د سړ بندګي او د لسونو بندګي او د کې بندګي معنا د څلې رجین چې د ټول اندامونه د الله او د الله رسول د حکم برابر استعمال ول عبادت عامه معنا چې مشرکین هم کله په تکلیف کې الله له محتاج عبادت خاصه دا معنا علمي عملي بے علمی دوه کیسه مری سره علم لري په الله باندې انشاء الله شره یوازې ده هر کیسه نقصان نه پاک ده هیڅوک د الله سره شریک نه انشاء الله په خپل کارونه کې مختار ده دین د اسلام چې دغه قران او سنت دي یواز بل الله رب عزت په قیامت کې الله زموږ نه دي پوښتنه کوي د څه عقیده بشړی لري طاعت رب بشړی راوړاندې کیږي درسونه کې دا خبره هم ذکر شوی چې انسان عبادت کړي قبليږي توحید به بکې وي سنت به بکې وي اخلاص به بکې وي ریا نه به بچي د رسول الله تابعداري بشړی کوي د مخلوق حق پیدا کړی د الله سره بمینه کوي عمل په دینت باندې کوي چې دا خبره الله او رسول ویل ده التاثر بالايات والسنه په دینت باندې کوي چې فلاني شی دا ویلې ادب بدر کې د حرام او نزان ساتل د ګنا نه ځان ساتل د الله سره مینه او دا خبره هم ته شې شوی چې د انسان د عبادت د خون جوړیږي هغه په دې چې سړی بد الله نه سیوا ګور بل چل شکایت نه کوي خپل خواهش به د الله او د الله رسول په خبره باندې مقدم کوي نه رسول الله به د ټول دنیا نه محترم غړي د شي بوای چې الله زموږ رب دی اسلام زموږ دین دی او محمد زموږ نبی دی علیه الصلاۃ والسلام پر دې زنانه د نظر باندې اخلاص به څنګه پیدا کړي د تقدیر او توحید عقیده او د قیامت او د سنت نیکان ملګری به انتخاب کړي د الله او دشمنانو سره به دشمنی وکړي دا ټول مسله ته شیشه و مخه بار بار شرک باندې کې شرک دا من قبر پرستی بت پرستی د الله سره څوک برخداران جوړول لکه محمد رسول الله علی ابن ابي طالب له ویلې و چې ته او استاد ملګری ما په دې باندې ټاکلې چ قبر د لویش په فورت اندازه باندې دا ورانه ویل ریکوي به برابر به جوړوي د لویش په اندازه هغه خلافت به اسلامي خلافت جوړیږي چې بایګه دا قبر پرسته نه نه دا ورانه دي دا کچرته به دا ګمبتونه یو دا مزارونه دا شینه به جوړیږي ته پوشه به دی باندې چې دا به اچرته د خلکو له الله د اسمه په لاس نه پری دي دا به ته اخلي اقامت الصلاه به کوي مون به سړی وخت کې همیشه به کوي په معنا باندې به ځم پوي د رسول الله تعالی د خوشو به کوي د خوشو اسباب بار بار د رسول کې ویل کېږي د منځه د الفاظ او صحت او دغه په معنا باندې سوچ او د شې تنګ یغه زم به غنه فارغې د الله سره به مینه ساتي مونږ به اخره مونږ غني سوتري له بنیش دی ودرېږي د نبی سره اوسم د سنت له حاضر وبږي کای سړي اذان کې به دا سوچ کې چې ورځ بر قیامت اذان کیږي
په داسې کې بدا سوچ کې چې الله دلته بدن پاکوم الته من پاکا د سب بدریدو کې بدا سوچ کې چې الله ورځ بستا مخې له ودرېږم تکبیر کې بدا خبره کې چې رب العالمین لك سن چې ما ویل چې الله لوی دی یقین په ارسو کې دا لوی دی د الله ثنا او به حمد الحمدلله په دې شو کیفیت باندې ویل چې ستاسو د الله ما بین کې شریک را به الله په نومونو باندې تبرک او قران کریم کې سوچ رکوع سجده کې به هغه ناشنا حالت جوړېدل سړی په دې کیفیت باندې د اقامت الصلاه ولا جوړېږي و ایتاء زکات الله داخله به زکات مورکی خپل ځان به پاکی نصاب مالی چې وسري دغه به برخه وباسي او دې سره سره رب العالمین فرمایي د رسول الله تبي دري کوي نو زب دي خلق له اغه دین غره کم چې الله ما ورته غره کړی د شغل ویل شي اسلام اغه ویل شي قران او سنت هر مجاهد اغه چې جهاد کینو په دینت باندې به کوي چې دا د الله زما کده قران او سنت به پرېزما ک باندې نافش شي دا غیلان دی به حنفیه تم راغه مالکیه تم راغه شافعیه تم راغه حنبلیه تم راغه ظاهریه تم راغه دا ټول به د اسلام بچین دي په کوم ځای کې دا مسله به حل کیږي البته روانې دل پکار دي خو د ټول نه مخکې چې سړی اصله راخلی او د دشمن په مقابل کې جنگي کې نیت به پکې دا کوي چې د ازمکه د الله دا منګ د الله یو د الله په ازمکه باندې بد الله قانون راولو چې غیله ویل شي قران او سنت یا په بل تعبیر باندې اسلام په دینه باندې به سړی جنگيږي به الله د خلکو خلافت ورکی دا خبره ځان سره یې ډیره مهمه خبره ده صحیب خو پرېدا اساسیو بنیادی خبره ده چې مسلمانانو نو په دې ځمکه باندې حکومت او خلافت کله نصیب کیږي دا سوال د ډیرو انسانانو سره په دې ځین کې پروت دی کله په یو طریقې غربانو په طریقه باندې وایي چې موږ به نظام راولو قانون براولو ځان برسو پلانې برسو پلانې به مسلمان دی او بل به کې دا رقم تدې نه قران او سنت چې کله انسان مطالعه کوي نو موږ سوچ دفر الله رسول تقریبا ولس شین خو دلی دی دا ولس کرونه چې کله مسلمانانو مجاهدینو وکړل رب العالمین بدوله په دې اسمه کبانه حکومت او خلافت ورکړي کله په دې ولس کې ولس کرونه ختم یې به یو کار ختم یاد ساته ځان بستړي کی لیکن د زری په اندازه باندې خلافت بل الله دې خلکو له ورنکي اځه ځان موجنه بلم وجنه دا ولس کرونه کم دي د ټول نه اساسي سبب دا منه چې دی انسان عقیده عقیده بر توحیدی افراد الله تعالی بالعبودیه څومره اقسام د بندګۍ چې دی د مجاهد په دسي نظر او عقیده چې دی واځي واځي چا پوری خاصتي الله رب العزت پوری دویم و اتباع السنه د محمد رسول الله تعالی دارین چې موږ دا څومره عملونه کوو د رسول الله د سنت برابر به کوو په قران او سنت کې پوره دین موږ له تشه شوي دی دسي بسړې وي دریم و به اتباع سیرت الصحابه یو سړې به د رسول الله د ملګرو سیرت ګوري تابع صحابه تابعینو تابعینو او څلورم چې کله سړي سره علم د قران او سنت دا یاد ساتي یو سړی چې د جهاد په معنا لغوي معنا اصلاحي باندې پويګينا په اقسام د جهاد باندې پويګينا علم د قران او سنت سره وینا دا کومره چې زاد اسمه کې بسر باندې اوچت مجاهد د الله په نسبت دا مجاهد نه دی اول به شي په معنا باندې ځم پويوي په اقسام باندې به ځم پويوي دغه نور څه په مقصد به ځم پويوي بعد دغه به دشمن سره ډګر وایل چې تر منځ په معنا باندې پوي نه د جهاد په معنا باندې پوي نه په اقسام باندې پوي نه نه به د اسمه تعالی الله درکي او نه به تا په دې کې حکمران وګرځي سلورم سړې به توبه وباسي تبان مجاهد انسان د کمزوري ته کیږي الله دې درنه بخنه زه غواړم پنځم دا او شپږه محللم دا خبره ذکر کړي چې په هغه وخت کې به دي انسان لا رب العالمین په دې ځمکه باندې خلافت نصیب کړي او دا به ورته ور کوي چې کله یو سړی سره د جهاد جذبې و ما خواهش پرستی دا پریدي بدعت پریدي او اتم په هغه وخت کې چې یو سړی به تشکیه خپل ځان کوي قران او سنت د خپل ځان پیش کوي چې موږ کیسه کوم اخلاق پیدا کوو چې موږ دا ګنده اخلاق قربان لري شي کته بد اخلاقی کوي او ته په سنگر کې ناشې او اصلي هدي پلاس کی ای چرته تعالی د خلافت الله در کوي نه تشکیه رسول الله بده ملګرو دا تربیت کو خراب شي پتونه به تیر کول او کیسه شي پتونه به سړې به ملګرو کې واچ کیسه شي پتونه ور نصیب کی او نهما استعداد عسکرین د دشمن په مقابل کې ټریننګ کول سور انفال کې الله رب عزت قانون موږ ته شو ذکر کړی دی چې اې د ایمان والا اول د دشمن په مقابل کې اصلي حس زکه دغه نور سبب میدان لورته روزه شو هر کس ما شهید به ګورټو ورته زده کوي دغه سره معنوي استعداد په ایمان باندې ځان آباد ول لسم ای ول لسم علمي او عملي دواړه دو لسم علماء دا خبر ذکر کړي چې انسان بر اتحاد او اتفاق کوشش کوي په دین باندې بسړې جن کې چر پلانې ختم کوم پلانې ختم کما لا دشمن دې ختم کړي دی بل چل دې نظرونه بد دي د ټول نمک کې داوال پکار دي نو ولا داوال پکار دي کله مې ختم کړي به دا ګوري دی خلکو لپاره هیڅ خلافت پس مکه باندې نصیب کیږي نه بلکې کمزې کې چې اتحاد اتفاق راځي اگر مخې کول به اتفاقی چې کوم شي باندې راځي هغه من زوړل تیر لسمه دنیا پرستی به انسان کې نه
او څوار لسم سړی په پسان کې د مؤمنانو اخلاق پیدا کوي چې هغه ایمان دی مانځه کې خوشو ده د فرش حفاظت دی بي پېدی کارون نزان ساتل دی د امانت له حاضر د وادي پابندی ده د مانځه حفاظت دی ترمیزو به حقیقي راځي خلکو له خیر ورکول دي شکل دشي جوړول دي چې سړی الله را یادېږي د قران او سنت باندې ژوند تیرول د مسلمانانو په منځ کې اختلاف نه راوستل په مسلمانانو باندې بدګماني نه کوله د هغې سره سره چې مصیبت در باندې راشي نو صبر به کوي چې نعمت در باندې الله درکړي نو شکر به کوي او د دې سره په معاملاتو کې به یو سړی نرمي کوي نرمي دا به ډېره مهمه خبره ده ګاونډیانو سره به ښه سلوک دروغو نه ځان ساتل د حلال رزق کوشش امر بالمعروف او نهي عن المنکر کول صدقه کول پریوت انسان راوچتول بیکار انسان لکار پیدا کول د خپل شر د خلکو نه بندول داسې پتونه په ځان کې مجاهد پیدا کول دغې نه وروسته به خلافت راتلل او د دین وروسته پنځم صفت اهل المداخبره ذکر کړ چې سړی به په دین باندې جنګیږي چې الله ستاسو رضا په دې راځي شپاړسم ایمان او لسم عمل صالح دا ولس کارونه چې کله انسان وګدې چې انسان الله په دې ځمکه باندې خلافت ورکړي چې کله خالد بن ولید ورغه غږیږي چې جګړه وشوه په دې حدیقه الموت کې یو وی سره کسان باندې کې مړ شو شپږ سو باندې کې مسلمانانو سره قارن ابو بکر رضی الله عنه شه اطلاع ورکړه ودا خلک شوی دومره زیاته وشل چې دا غیر مبارک لمده شو لوی ویلي چې دا خوري بهترین خلک د قران جمع کول مسله طلحه الاسدی وتکتیدو او مالک بن نویره هغه په بوته حلقه کې خالد بن ولید او الو ختمه کې سجا ختمه په نامه باندې زنانه ورکه شو دغه فوج دل دلش او می زمان په نامه باندې زنانه هغه مردار شو ختمه شو د مسلمان تر کذب چې کوم داوګ د نبوت کړي وي هغه راخاري شو میدان لرو وتلې او اغلوی جګړه بده منس کې وشو چې اول کې مجاهدینو شکست خوړو دغه نور سبحانه الله غلبه او فتح ورکړه خو چې کله دی حدیقه الموت مجاهدین وردن نه شولا نو دی چې وحشی رضی الله ګرځي دو ابو دجانا چې اين مسلمه الكذاب مسلمه الكذاب شو په کوم لار دا وته کېدو وې دوه دی ورونه چې ودونه په دې کې د ځانګړې کړو چې ځان شو غرزو مپیته غونې پوځه وا او د بدن نډیر یو غټ شړیو تقریبا یو سلسله ویخ کاله دښمن دو یو سلسله ویخ کاله اراده دې خبر و چې زه وتختم وحشی رضی الله چې هغه د جبیر بن مطعم غلام او د حمزه رضی الله عنه قاتل خو په دې وخت کې دوش ایمان راوړی لري چې په دې خټه باندې پرې زه اول پور راوړی تنه زمشت وستا او په دې وخت کې ابو دجانه چې ورغه چې پرې سر باندې ول سره ته قلم کې نو پاس یو زنانه و د هغه आवाज وکړي چې واس بن مخه امیره ته خو تور مخه انسان وژلې دا چې کله مردار شو او مجاهدونو په دې کې غنیمتونه را جمع کړه ابو بکر صاحب ډېر نرم شړې ولیکن خالد بن ولید دا ویل چې یو مرتد هم درنه پاتې نشي چې په کوم ځای کې مرتدین قتل بس یغونه سر قلم اول ولري کول مجاب نه مچ کوم قیدی دونه ولې پښ پته کسانو کې نه 500 وشيلي وو د دې ځان سره روان کې خالد بن ولید ورته وی چې بدی کې مسلمه تل کذاب اوس کم یو دی دې موږ کې قتل یو مړی کته دا دی ونه دان دی اغه نه هر په نامه سره چې رجال دغه تخلص وې دادې وې دام نه دی مسلمه تل کذاب له شکل خو دوشي دغه دا غټ بدن او تک تور وې دادې نو خالد بن ولید ورته ویل چې ظالمانو د دې شکل لګورا د قواری لګورا د دې نه بد دا وی لګورا تاسو دومره جاهلان کا مخلانو شه د بس تاسو روان وای تاسو غوډه دې مخ لګورا نوران په کې شرط شته وې دې وخت کې مجاور درې خبره وکړه چې خالد بن ولید خبر اس پر غیرت کې راغلی و موږ له معلوماتو چې محمد الله حق نبی دی او دا په باطل دی دروغجن دی قومیت په باندې غلبه وکړه دې قومیت د وجنې سم غوري کفر کې ور ودرې د تایید مشروک دې مجاهد تکتیک وګره خالد بن ولید سره زکه الحرب خدع جن خودو کړه دې دوه کراګانو کې دې مسلمه تر کذب نه د زنانه او ماشومان اچولي وو یوه زړه کسان چې کله مرشو یوه زړه کسان چې په خلو باندې دې کې بری تور باندې د سر قلمي کې نو دې چې دې مجاهد خالد بن ولید له دوکه ورکړه دشه دوکه ورکړه وې ما خو ایمان راوړو خو یاد ساته دې دوه کراګانو کې دې مسلمه تر کذب په وجین دي تا ګور سخ جنگ کړي دې سړې شوی ملګری دې زخمین او شهیدان شوی دي کد دې کلاګانو ولا ځان لدی راو تر او ځم ور باندې دل دل کی دو سر جوړ او سره پکار ده خالد بن ولید وی دوی خپل ملګرو سره بده کی مشوره وکم څه چللې ملګرو لوي ورش ملګری خودمر شهیدان شو دومره زخمین دي او دا دوه کلاګانی پول ډکی دي فوجانو نه جنگ کوو څنګه سره کوو هغه وی سید سنا بو کو چې سلا کوي دې مجاور تو ویلې ته ودرګه چې هغه سلا کوي کني کوي خبره دومره درنده کړه کافر انسان ګوره کده تسلیم هم شي د ایمان بشه شل چې د زړه وردل نشي ویني اذن ادا اتم مکه وجه داس ما دوس جوړي لاړو هغه له وی وره هغه سره وګورم چې صلح کوي کني کې هغه هم جنگ یې لاندې چې کله دروازه ور خلاص کړي ټول زنانو ما شومان و ورته وی ویل چې خالد بن ولید سره مې دوکه کړې ده تاسو بده شو کې چې داس غریب وا غوندې دیوالو په سرونو بزن راکاره کوي خدانامه نه پورته لاندې نه ګوره کوي چې داس زنانه در باندې يرغل کوي
دا مجاهدین ولا کور نه بشو ګرشه پر ټول ما سره وی سیدا وی ټول بدا تور دانی زو دا خودونه زغری د شرح کاره کې بده کلاګانو باندې وی شکل دا تیر وو تو غی دا سن را کاره کړ خالد ابن ولی شول شو او هو دا شوم رزیت پوجین دی دا غزیت کسان پاتې دی سره خبره شروع شو اغه ویل چې موږ ایمان راوړو اول دعوت ورکې وی ایمان راوړو وی ایمان چرواړو به موږ چې ایمان راوړو معاف کوي او بالکل تاسو معاف کوو چې ایمان کله راوړو موحدی موحدی وشولې چې دروازې ورخاصې کړې پای کې ټول ماشومان وسناله وو دلته خالد ابن ولی خو مسلمانو اغه صلح کړي وا کله چې د کافر سره صلح وکړه او داس باندې مسله وشنه بعد دغه به بریده او تجاوز بربال نه کوي ملګر ورته چې دا خو زنانه دی بشو موږ فوی نه شو مجامع سره دا مسله وکړه لیکن دوی لمګ دعوت ورکړي اسلامي قبول کې او پریده چې دا په اسلام کې نور پاتش څومره قیدان شنه ویل په دې کې اکثره خلک دا قیدان ما غوله پلاسمانه ورکړي ودام شاو خپل کسان شو وی سیدا اذن دا خبر معلومه شو چې کړي وسړي ظاهري ویل لا اله الا الله محمد رسول الله نور بس د باندې مسلمان حکم راته کوي د څه باندې چې مله استاذ ظاهري لا اله الا الله ویلې خو په زړه کې لا اله الا الله نه شو کړی شو ګور دا کښ کیشته وښلې نه موږ تاسو په ظاهر باندې مکلف خالد بن الوليد لدي ويل لا اله الا الله محمد رسول الله بس اغور توي تاسو اسلام ایمان قبول شو بالکل تاسو ګرځي په دې ځای کې آزاد او دا تاسو باز قیدین دي دا مقدر کړو ندیجه کې د دې مجاهنا خالد بن الوليد مطالبه وکړه وې دالور دې مال په نکاح باندې راکا اغور توي زبتا لور درکم څنګه دالوي قومندانو قدس شهر چې ما او ابو بکر باندې وبجن او تاسو مملامه ته کې وې زه دې ته بيغه موشه مجاهد ایمان راوړو لوري ایمان راوړو خالد بن ولید هغه سره نکاح وکړه علی رسول الله دې په دې سره نکاح وکړه الحنفیه نومې دا محمد بن الحنفیه دا الله بچی به خالد علی سره بل ورک د فاطمه زهرا د وفات نه وروسته د به راکزه کړي خالد بن ولید نکاح ولې وکړه د خالد بن ولید خبره کزم شته ام تمیمه او نورم ډیر وینځي شته لیکن دا نکاح دې خیس طرف دې مناسبت باندې وکړه په عربو کې عادت دا چې څوک بده چا زوم شو هغه باندې به د شننګ او دفاع کول لکه خپل بچی نو خالد بن ولید خوري لوی اوچت قومندانو چې دا خلص موږ خپلوان شنو دا موږ خپل بچیان غوډي وګڼي په موږ باندې مسوک به بریده او تعرض نه کوي و چې سیدا اې دې جنو خپل استاد ابو خیسمه په نامه باندې دی اغه ابو بکر شبل راو لګو وی ورشه چې علاقه ټوله فتح شو ابو بکر رضی الله عنه د عمر بن الخطاب سره په یوځای کې روانو ابو خیسمه چې ورته کله راغی و چې صورت حال دی ټوله اسمک الحمدلله د مجاهدینو والقتراله وی فسجد شکرا لله عز وجل وی په دې وخت کې ابو بکر رضی الله عنه الله نور عزت په ځمکه باندې پریوتو په سجده باندې سجدر شکر باید مجاهد وکړي دسه باندې کې چرډه سي ته شروع کې ديږي چې څنګه علاقه ونیول شو بس رب العالمین لټون مجاهدین به سجده باندې پروزي چې ربا مون خو ډیر عاجز خلک وستا کو مکو نه نصرتون را لمن لیدا دښمن مات کو د علاقه درا کړه دلو سجدر شکر او دا جایز او سنت طریقه ده به کار گزاري به کړو خالد خو واده وکړ تا د مجاهد لري په کړه علي سي بکر الحنفیه نو ابو بکر سي ورته خطر اولې کو ورته وی شي ابن ام خالد اې دا خالد د مور بچیا عرب دا خبره چې چانه وکړه ډیر سخت او بجانب مقابل تمامې ده وته د عدالت سو شهیدان نه ګوري او ته په دې وخت کې تعالی می دا خبره کړې چې یو محترم پرندې ته لې نکاحونه کوي او ته فارغ شړې ابو خیسمه چې کله بیرته راغی خالد بن ولی چې کله دا خط ولیدو نو بعد دغه نو ډیر مزیدار جواب ورکړي جواب ورکړي په دې طریقه باندې چې اے سړیا ما دا خلک معاف کړه امیر خلیفہ الرسول دا په هغه ټیم کې چې دوی کله اسلام راوړل اسلام راوړل ما نور معاف کړو دویم چې راکه مکه زما کړي کده مدینه منورې نه پیدل راغلی تر دې علاقې پورې او ما دې زنه نه جرګه کړي وي خدمت میکړي وي املاکه منو ذکر قومندان لور ده قومندان چې زما سره ملګری شو د خپل کسان په وجه خپل برابرېږي او درې می ورته ویلې وي ته دا خبره کوي چې د 1200 شهیدان مسلمان سره چې کله شهید چې پاغه باندې به سره خپل شګټاري کم ځای لزی جنت لزی نو چې کله څنګه د مجاهدین 1200 کسان جنت لاړي ولې قربان به من خپګانو نه وکړو او به ویلې وي ته مله دا خبره کوي چې ته پاره غلې ودونه کې بل کار دي نشته قسم په الله چې ټول نسخ زری غي زله ماته انګلی دی حقیقت دی چې څومره خطرناک وسخ زینو خالد بن ولید انت دنګلی و کله چې حديقه الموت ور داخل شو وی په دې وخت کې د کافر سره غیق په غیق باندې شډیر قوی کافر و خو نتیجه دا شو چې خالد بن ولید پورته کې هغه سره چې په دې سم کې یو شته اعلان دی هغه د لاندې خونه پښتو زره واسه خالد سره د لاندې خونه قرباني واله زخمی خالد بن ولید شما ډیره جګړې کړې خود شي سخت دریس خلک چې دا بنو حنیفه او دشت خلک چرته پیدا شوی نه دي سورې فتح کې رب العالمین څنګه فرمایي دي منافقان الله وې د خیبر غنیمتونه تاسو نه دي لیکن که چرته تاسو به د جګړې ارمان لري یو قوم له دعوت کوم چې هغه داخله کوه ابو بکر شپ شکل داخت ولیدو ډیر انتهایی مطمئن شو او ویل بالکل خالد شپ چې دا کوم کار کړی دا خه کار کړی دی او دا زمخ کې پوینه اوس پرې باندې پوه شو خلک رااله د ابو بکر رضی الله عنه خور او ایمان راوړو یا خلیفۃ الرسول یو موږ معاف کا ابو بکر رضی الله عنه ورته ویل وتا شهید مسلمۃ الکذاب خبره مناله چې دا زمو پیغمبر د لګ وحی موږ لا بیان کړي څو وحی دلړه دا وحی مې نشته خو موږ معاف کوو نه به مو یا
وی څو وحی ودا وحی ودا ویلی قسم د پاغه زنانو باندې چې هغه ډوډۍ پخې او قسم د پاغه زنانو باندې چې وډا غي او قسم د پاغه زنانو باندې چې ترکاری پخې او قسم د پاغه زنانو دا خبرې وې ده بل ځای کې شنو الفاظ خلی الفیل مل فیل ما درک مل فیل فیل له دا فیل سره ویلې شو تاسو په دې دا فیل چې شه دا خرتم ډیر وګ دی ولکه ډیر وړا ده دا نو څه خبرې دي ابو بکر شه ورته وي زماره الله باندې قسم چې دا رب العالمین خبرین دي بلکې دا دي ظالم د زانه جوړې کړې وي دی مسلمه الکذاب کې د شکارو د بده خلکو باندې تلبیس کو خو زه تاسو وصلی الله اسلام در نصیب کې د ملګر ابو بکر شه ویلي مسلمه الکذاب د شي داوا کوله چې پیغمبر هم معجزه لرم هغه څنګه یو ورځ ملګر شکایت وکي محمد صلی الله علیه وسلم لا چې رسول الله بده کوي کې وب کم شوي نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا مبارک الله علیه بده کوي کې ورواچ ولي الله رب العزت دا وبم زه تکړه او د شي خوږی شوي لکه عسل او شحر مسلمه الکذاب لچ ویلی وښنا تو غزمن پیغمبر وی دی کوی کی وب کم دی محمد صلی الله علیه وسلم علی معجزه تم خارک وی ډیره کړه چلاړ و توکړه نو محدثین او علما لیک وی دی شوی لکه خریمی تیزی په دروغجن بچی تا کو ته دروغ وای نبی کریم علیه الصلاه والسلام له ابو قتاده سی قتاده رضی الله عنه راغه ابو قتاده سترګه راوتی وا چلاس مبا قتاده سی چدا لاس ور باندې سیرا کول وی دی چې جوړه شو لکه مخکنم ډیره جوړه شو ویدل شادي شو سړی راو چې پسترګو باندې درد ویدل دم کله کدا غو نه کته سم معجزه کار شي و چې کله پسړی باندې ګوتې متي وره وی غړون شو نبی صلی الله علیه وسلم یو بل سړی دم کې ویدو چې سړی دم او دغه پر سر باندې لاس کې خو وی هغه سر وکړ ټول ختم ختم شو وی سړی ګونګیم شو می خلک ورته مړه دروغ جنې اسه داوی کې چې نبی هم خو موږ هم سره غیرت او عزت کې راغلی خالد بن ولید پریجا باندې خپل امیران خپل نایبان وټاکل او ډیر کسان به شهیدان شو او کاشی بن محسن طفیل ابن عمرو الدوسی او ثابت ابن قیس عبد الله ابن سهيل ابن عمرو زید ابن الخطاب دا ملګری شهیدان شو او کاشر زنه هو هغه انسان محمد رسول الله فرمای وي زما د امت نه به اویز در کسان الله رب العزت بغیر حساب و کتاب نه جنت ته بوځي به ارزر کسان اویز در یا اریو کس اویز در کسان چې تقریبا څلور کروڑ شاو خو دینه جوړی کی په دا یو پوره شی ودی تر قیامت پوره کیږي ځکه رسول الله فرمای زما د امت مثال په شان د باران دی کیږي شروع زمانہ کې د شي خلق الله پیدا کیږي چې باندې کې ور داخل کی نو دوی ویل یا رسول الله ما لپاره دعا وغوړ شي الله په دې جماعت کې ما ور داخل کی نبی صلی الله علیه وسلم ورته ته دا غوې نه شوي یو بل ملګری وی یا رسول الله ما لم دعا وغوړ وستانه په دې خبره باندې وکاشه مخ شو ما نه دا کتل یو بل مجګیږي بل مجګیږي بل نبی صلی الله علیه وسلم چې کله کور لاړو ملګرو په دې کې اختلاف کې چې دا وزر کسان بچو کی به اریو سره وزر کسان یا د ارزر سره وزر کسان چا یو ولې دا به صرف انبیا وی چا یو ولې دا به صحابه وی چا وی دا به انسانان چې شرک نه کړي رسول الله شروع وته څه خبره کوم باسته وي په دې کې وی دا هغه انسانان دي چې د غسلور شي په دنیا کې موجود شو په کامل معنا باندې اول دا چې په خلکو باندې بدپالین نه شي لکه ستر انسانانو کې دا مرزه پلانې لاړو پلانې راغې د شکارو شو د شو نه د پلانې حکومت چې باران نو چې پلانې حکومت راغې باران نو شروع شو په دې خبره باندې شړې ایمان نه خلاصي نیک پال به جایز کلمۃ الحسن یسمع الرجل الصالح دیم هغه انسانان چې هغه داغونه نه لګي کله ضرورت وخت کې به چیرته ورګول شي چې نبی صلی الله علیه وسلم دینه منع کړی دا درې ماغه انسانان چې نو څوک د مې یو نشانه مطالبه را دم کوي دې خبرې نه موږ تاسو عاجز پوی نه یور باندې پسرم درد لکه دم مکا یا بل سلوی راوړان شي چې دم کم یو حدیث کې دا راځي ودای توکل سره منا پات لري دا سړی توکل نه ګوره بری دی شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله فرمایي وې د دې سړی مثال چې لکه د اوچتې پوري لکه سړی اعلان دی روغ ورځي په خپل ځان په خپل دم وکنه چې بل چا به خلک روان کړی دي او څلورم چې رب العالمین باندې ځان سپاري او علی ربهم يتوکلون توکل بار کې امام قرطبی لیکي وی تفیز الامور الی الله تعالی ثقه بحسن تدبیره طول کارونه چا چاله سپارل رب العالمین لا ډیر انسانان په دې باندې اعتماد کوي کدا دکان می کار میکي کی نه کیږي کدا رول می ژوندې کار کیږي کی نه کیږي کدا پلان په دې عمل کې وشي کې څنګه کار برابر دی کدا لاړو ګره مونږ مړکیږو دا خلک اچر تم جنت الله به نه داخلي پاک کسانو کی بلکه دا معنا د توکل د چې خالص او خالص شاله ځان سپارل رب العالمین لا توکل به انسان الله خالق منی رازق منی الله به عالم منی اسباب استعمالی رب العالمین باندې بکه ګمان کوي دمل غریب کې شهید شو طفیل ابن عمرو الدوسی دا غ انسان چې اول کې د ایمان راوړو چې کله د ایمان راوړ رب العالمین دلته کرامت ورکړي چې په تندې کې الله رانه ورته کار کړ دوی ویل الله زما درانه لګلري کا بل ذکر ته درانه واچو خلک بده شي ګمان کوي چې ګوره دا لاړو بی دین شو ځکه هغه به نبی صلی الله علیه وسلم لګره بی دین وی الله مسخه کې به په چابه کې ورته رب العالمین درانه واچو لا دوی عجیب خوب بولیدو د جګړې نه مخ کې وی خوب ګور مچ د خپل سر وخره دوی هم زما د خونې عمرغو وش او دریم په دې وخت کې وزنانه ده دغه په دې خاص اندام کې زه ورک شم
او بچی اس ما پس من ډیر وی را وی وی اس خلک ایمان ونی شو ورشته ملګر له خپل د شه تعبیر ورکه توجه وې د دې مدا مطلب دې چې ما د اثر وخرېلو سبب زما اثر غوسیږي او زما د خلینو چې د مرغه والو ته مناس ما خلینو بروح وشي او یو زنانو چې د غیبر شرمګا کې زور دنه شم هغه دنیا د مناس په قبر کې دفن کیګم او دا بچی چې ما پس من ډرا والا را والا دا پس ما ورسل وخت کې به وفات شوم د شه طریقه باندې دا به ومش بل ملګری ثابت ابن قیس رضی الله تعالی عنه خطیب النبی صلی الله علیه وسلم دا وفات شهید شو دا برشی کې فیت باندې وچ کله دا جنډا واخسته د انسوارو د دینیس په ساکنه پر خپل ځان پر اسمه کبه نه دفن کې شوونه تختم دا چې به شو چې به سالم شه واخ سغم شهید شو دا ته نه شکل نازل شو چې الله رب العزت د هر مختال او فخر سره مینه نکوي دا په کور کې ناسو جړلې چاته پښتنو کې چاشنه ولې جاړي وېزه کې څو صفه صفه جامع غونډه درکه چې تکبر د الله سم سره مينه نه کوي رسول الله ورته ویلي ان الله جميل يحب الجمال دا کلي کلي جامع چې سړي غونډه صفه صفه جامع د دې سړي سره زمونږ د الله مينه ده تکبر دی له ویلې چې د قران او سنت مقابله او خلک سپک غړل دوباره شکر دا غایت نازل شو سوره حجرات کې رضی الله تعالی واسواتکم فوق صوت النبي اي خلکو دا خپل اوازونه د نبی صلی الله علیه وسلم په اواز باندې اوچتوي ما دا په کور کې ناشته دریو ورځې پر راونه واتو وی چې کله دریو ورځې پر راونه واتو نو په دې وخت کې رسول الله پښتنه وکړه چې ثابت ابن قیس نه ښکاری ملګری وکړي چې نه جوړه وي ساعت سوي نس مخه کې کور دې چرته نه جوړه دي خو چې کله ورغه وښنه ول نه راځي زما دا اواز اوچت دی اسی نه چې پر رسول الله باندې زما دا اواز اوچت چې زما احمال ټول الله برباد نکړي دومره ادبناک خلک او دومره اوچت او قیمتي انسانان رسول الله ورته زیر ورکه تعيش حمیدا تبد كل جون کوي تموت شهیدا مړکی کې به شهیدا او الله بتا جنت ته داخلي زړه کې لګ درد راغی رب العالمین په کیسه نتیجه مرتب کړه ادب هو کو محمد رسول الله ورته ایمان ورکه ساهرانو ادب کې الله ورته ایمان نصیب کړه به د ویر شړینه ایمان ګور اخلي ودا مسره چې کله شو نو په دې وخت کې دا چې شهید شو اېده د اصغر یو ساده مسلمان واخسته بازی ملګری سادهګر میدان ته جنگ ته شهید شي تاسو لایې ته منچه یو بغل لګي وېزه قومندان له بشه هغه شهید شو پتن لګي کوم ځای کې و انسانان شته نو دی ویونه په وجه کې ککړه د پاسه بریښي لګر غو نه کې خود یو دیګا او پاګه باندې د پاسه روح پالانه کې خود چې څوک ونه ګوري جنگ چې خلاص شو بیا به راواله وېدا یو ملګری له په خوب کې ورغه ورته وی چې یا فلان ابوبکر باندې اسما سلام خالد بن ولید باندې به ابوبکر شپ له وایا چې اسما غلامان هغه زما شهادت نور سه آزاد کی زه خوشی چویم او ما باندې قرض اسما قرضونه دی ما ادا کی او اسما د اصغر یو پلانی ساده مسلمان وړي دی هغه چې دفن کړي د پاسه په پالانه کې اگر حواله خالد له ورکه بیت المال تقسیم کې دا خو زما شخصي عمل مال نه دی او ګردا شیطانی خوب دی یقیني خوب دی هغه چې سبب د شکار وکي یقیني اما قضیه کې د اصغر دفن و د مجاهدینو کرامت رب العالمین د مر نور سم صادره خو کرامت به دا مطلب نه چې موږ د غوینه نور غوښتنې کوو شیخ عبد القادر جیلانی فرمایي چې اوسړه در رب العالمین حق مال راکی وې داس ما کرامت نه بلکې داس ما عزت دي دا خلق الله کرامتونه ورکړي دي معنی موږ له الله وایي چې تاسو دا عملونه وکړي زبن تاسو سره د شي عزت معاملې وکړم لکه دي خلق سره مې کړي دا عمر سے فرمایي وې کوم سړي چې په دنیا کې د الله سره غیرت وکړي الله د مرنه مشر غیر اوسه غیرت کوي لکه رخبیب شه د مرګ سره بریع الارض دا عاصم شه د مرګ سره شغال الله رب عزت دفن کړي اما کیفیت وګه ده دا وصیت الله نه فکر شهادت نه ورسته د مر نه ورسګي د مر نه مخکې به سړی وصیت وګه درې مېسه کې دا وصیت نه فیزيږي اېدین اورس عبد الله ابن سهیر ابن عمرو دام بګی شي هغه صحابي ری سهیل ابن عمرو چې مکه کې ټول خلک په بل طرف باندې لاړه د تقریر وکي من کان یعبد الله فان الله حي لا يموت ومن کان یعبد محمدا الا فان محمدا قد مات د ابوبکر شیخ غونی تقریر وکي چې ثقيب قبيله کې ایمان پاتيو په مکه کې په مدینه منوره کې نو په ټول خلکو کې د ارتداد مسله رااله ابو جندل دې بچو چې کله سوله د هدیبه کې راغنه وی ویل چې ایمل ګورو داخلك ما باندې غلطه ګورته ور دا ګرم شوی دا ګور دا ګونه راکې چې خانو باندې عمر چې بغله تور ورکړه وې د کافر وشل دي چې لکه د سپي وشل یا د خر وشل وینې هم څه برباد دا خو یې دې خبر له سوچ شو چې دا سهیل ابن عمرو وجني او یې زړه ورمانه ونه شو رسبه سهیل ابن عمرو ایمان راوړی ری او ډیر اوچته بهترین صحابي ته الله جوړ کړی ری بدر کې چې کله دا ونی ول شو شاعرو رسول الله ملګری ویلی عمر سے ورته ویلی موږ دا مخکې خاکونه په د باندې وباس ځکه راسره شاعر دې کې سبار اسلام حج وکینو به بس خلیب خبره پویګینا وی ورس بيدن الله دې لوی کار والی حقیقت دې چا کار به ون الله واخستو ابو بکر چې مکیله ورغه دلته تعزیه کوي ورته وی چې بچیر شي شو صبر کوا غو ورته ویل چې سمعت رسول الله صلی الله علیه وسلم ما دا محمد رسول الله نه ورېدلې چې کله سړی شهید شي الله ورسره شپږ معاملات کوي یو پاول چې سړيونی سره ورته ټول ګناهونه الله معاف کوي دویم د انسان الله اعلان درځه کوي دریم دا خپل منظر د جنت ګوري
او دا تقریب ورته شي لکه د ورګي او ټاک دا وی هر سره نکاح د قبر عذاب ورته ني او دا وی کسانو د سپارش حق او زی پلاری ما امید دلارم شي زماره پر زماره بچي پاغي دنیا کې سپارش وکي څومره اوچت صحابي لیکن څومره عاجز فکر لکه س اخلاق والا و ابو بکر سبي تو خو بینه بلا مسله ده دګر عمر زله حرور مشي شو د مهاجر جنډ چور سره وا زید بن خطاب الله تروره د کافر سره چې کله په میدان د جنگ کې لاندې وته نو اول دا رجال په نامه کافر وشل به ابو مریم الحنفی په نامه باندې وسړیو کافر هغه په دې زید بن خطاب باندې حمله وکړه د شهید عمر زله له شهید تاوکه شرور دي شهید شو عمر سیبول قسم په الله چې د دوی کیس مره مخ کې ورته مخکی والا وکیل ایمان مسمانه مخ کې راو شهید مسمانه مخ کې شو ورسه به عمر سیب شهید شوه دی ارمان کمال شیرونه یاد وی شیرونه ویل پکار ویل کوم تمیم ابن نویرا چې د مالک ابن نویرا په شویل ما بندل ویل وی متمیم ورته ویل وستارو خو په حق باندې شي شوی دی باندې توره خپه کیږي عمر چې کله بعد سبا شنو عمر سره بخول رو یاد شو جړل بیبي زما رو خالد ابن ولید وشه په شک کې څه په خپه کیږي ته په دې وره خپه کیږي عمر سیب ډیر اطمینان کې شو دا خبره خو دې بالکل اشتیا وکړه نو دا هغه صحابه دي چې اولیاء الله دي ولی ولا هغه انسان لویل شي په الله ایمان لري د الله ذکر کوي الله لزان نشي کوي د الله لپاره ورانه د الله لپاره جوړی د الله په دین باندې خپکیږي لکه پړنګان شمریان د فتنو نه ځانو باسي د نیکی کار لزان وړاندې کوي دا مسله شکل هوښوا نو عمر زله ابو بکر سب کینو وې دا ملګری خو ټول شهیدان کیږي د قران باندې شي ختم شي دا قاریان علما چې لاره د قران باخر څه کوي قران چې کله زموږ ما بین کې جهاد بس موږ ما بین کې رسول الله بس موږ ما بین کې د سیمه سال لري وفيكم رسولو د دې وجنا یو يهودي راغی کتاب لیکلی دی محمد صلی الله علیه وسلم ژوند او دا خبره کړی دا که تاسو وګورئ چې مسلمانانو په سټونو باندې سوار شي یاد ساتي تاسو به د مسلمانانو د مزه د محمد قران او د محمد تور لری کوي قران چې موږ باندې کې موجوده بس مسلمانان په عزت دي قران زموږ لپاره چار چې موږ ایمان ترقی په طرف باندې روانې راځو چې قران راځم کو ابو بکر شه ورته ویل چې عمر یو کار د الله رسول الله نه کړی موږ دی کو تم راځي به انسانان یو کار هغه دې کړو موږ دې کو عمر رضی الله عنه حدیث پیشواله ورته وی کوي ګوره حدیث کې رسول الله فرمایي یو حدیث کې مختلف احادیث کې شنو نس کارونه دې سړي د مرنه ورسه غله پیدا ور کوي چا چې چا له قران په میراث کې پرې خودو نیک بچي پرې خودو علم پرې خودو صدقه جاریه دا مصحف ورته ذکر کې معنا کتاب دې نه معلومه شو چې کتاب به ترکیب کیږي او رسول الله فرمایي چې کله یو سړی وغواړي چې د الله مینه ځان لراتا او کې وې د خپل نظر پرې قران کې بندي د قران لوستل یو عبادت او نظر بندول بل عبادت داغه دماغ ور باندې ښکار شو او خلاص شو اې دی وجه د الله مینه هغه په قران باندې راځي په ذکر باندې راځي د الله په نومونو مختکول باندې راځي د رسول الله په تابعداري باندې راځي الله له وخت ور کول باندې راځي د الله د اولیاء سره په ناس باندې راځي خیانت نزا ساتلو باندې راځي وعده باندې پابندي باندې راځي دروغ نزا ساتلو باندې راځي د ټول نعمتونو نسبت به سړی چاله وکی رب العالمین لا وې دا خبره خو دې بالکل صحیح ده نو دوی په دې وخت کې دې دواړو زید ابن ثابت راځم کی را وستو چې ته د رسول الله یو کاتب د وحی وزوان سړی په تابه نه زمنګ بدومانی نشته د قران موږ راځم کو هغه ورته وی تعجب یو کار د رسول الله نه کړو موږ دې کو ناشا خلق صحابه ابو بکر ناس دی عمر ناس دی دا دواړو خبره کوي خو لیکن دې دواړو نه دلیل غواړي دلیل ګوره وختل پکاره دې چې منو شي پلان شیخ صاحب دا خبره کړي او پلان یې څنګه خطا کیږي د دې وجنا امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ فرمایي چې صحیح حدیث تاسو لور شو داس ما مسب دی زما خبره په قران او سنت باندې هوتل کې دي سره برابر او عمل پیوګي کنه په دیوالي ولې دومره خوارین عمر ابن ثابت کړي کې دي نه که تاسو معلوم شو وایلی او د محمد رسول الله حدیث شمال را ورسېدو تاسو له درو ورسېدو بیره سوال عین په سر سترګو بده بیت منګو تاسو قبول کو مولا علی قاری شه فرمای پاګي دنیا کې تاسو د سنت پختنه کیږي صاحب د شامین دا خبره کړي د تفهیم المسائل کې مولانا ګور رحمان صاحب داری کړي چې اعتبار قوت د دلیل لري دلیل باندې به سړی رواني فتاوا پسې چې دا خبره لري دا ابو یوسف سه ورځ وی غسل کوو د جمعې پورس باندې فقای کې مګه پرتاوا چا ورته ویل چې دا وګ کې مګه پرتاوا وینن زه په حدیث د قلتینو باندې عمل کوم چې هغه شافعي المسلک حدیث دی ان دا یو مذهب دی صحابه بده یو بل شي منځنه کول لکه عبد الهلک نوی مجموعه الفتاوا کې د لیکلي دریم جل کې سره دې نه چا په وینه باندې او تاسو ما ته ورو شابه نه ما ته ولو نتیجه دارو وتا چې ار سره به د ار چنه طلب د دلیل وکي دغه نور سر باندې به عمل وکړ دی د سی بلې شي پلاني ویلې دی او دوی ویلې دی خوشی کله دا غزه هن برابر کې وای ویل شي بالکل زبردار راځم کوم قسم په الله کتا سوما له ویل چې دا غرد دي چې نقل کاله ته ویسه زدي له تیارو مخ لیکن دا کار ګران دي وی خبره میرا شروع کړه وونه باندې لیکلو او پاډو باندې لیکلو په شرمنه باندې لیکلو اخره آیات په کې هغه د سورې توبه د خزیمه الانصاری په کور کې دا راځم کې د ابو بکر شه وخت کې او د عمر شه وخت کې او د حفصه رضی الله عنها په کور کې بیره قران د عثمان ابن عفان په وخت کې بیره شي بل اختلاف راغی چې کوم خیرت مری خبر راځم کو الله رب عزت به اخیزه کې داغه په تاریخ کې به دا ان شاء الله ذکر کو چې په کوم طریقه دا راځم رسول الله څنګه فرمایي چې قران سره تعلق ساتي بیا برمن کوي نه بي
چکل زال عقی پتح شوی خالد ابن ولید دا زین راونی ول نبی اکرم اللہ ویلی چی لارش عمان لا او محرا العقی لا اخر خبر انتا خلق برابر کا ویکل چی اکرم رضی اللہ انتا لارو دا عمان العقی لا چی ورشد لقید ابن مالک پنامو بانی کافر و مرتد شوی ہو بازدار کی وشدو پاگا بانی برید و عملیت شروع کرو مجاہدون ظاہری شکست خورو لیکن دا عبدالقیس مسلمانان رال اللہ مجاہدون لغلبا ورکلا دا غوی مالون غنیمت ارس ونی والپنزم ایسای ابو بکر سیب لراولی گلا محرال اخیر شکل ورالا نو پاغیزه کی دو کافران وچی و مصبر نو بیدو او بل شخرید دا شخرید دو اکرام رضی اللہ نو تایید وکی پا غلاقه کی دا مسلمانان حکمت راقی اگر طول مرتدین ختم شوا او دا رسول اللہ غزالو والیم برتا با دا اقبل زبان مقرر شوا چی دا ارتباط مسئول معاذ بن جبلو عمر سے پرمی مور بدل سے بچے بل دانوڑی عبداللہ بن مسئول فرمی لکت سن چی ابراہیم علیہ السلام دا انبیاء ما بین کری ویدہ قشان معاذ بن جبل لے رسول اللہ فرمی ویدہ حلال و حرام مانا دیر پویو سنور درش کلو پومر کی وفات شوی تا ان پو مرز مانی تقریبا یو سنور پنزو سا حدیث سے ٹول نقل لی علیہ حضر امیل ایوی تبا لارش بحرین لا او آل تا بید اغن اشنا عجیب کرامتون سا در شیوری او دیغین ارس خالد لوی تبا لارش عراق لا دیغین ارس بی شام لا بی پا دی که دیرمو غزا وشوا او دا دومت جندل سنگ وشوا پا کم کیفیت بانی وشوا او دا علیہ حضر امیل کم کرامتون اکارا شوا انشاءاللہ کراروان چر شم پروز بان چر دا جواندی و پاقی بانو بی تفسیری خبرو کن رب العالمین دیر محمد رسول اللہ تابیداری ممتاصل اللہ نصیب کی وصل اللہ تعالی علی خیر خلقی محمد والی وصحبہ اجمعین